السلام علیکم. نن په دې لیکچر کې مونږه د سکیلن ټراینګل حواله سره خبره کوو. الریډي تاسو ته پته را زمونږ لاست لیکچر چې کوم هغه په آیسوسیس ټراینګل باندې د ټراینګل مونږه ټایپس ډیسکس کول ځکه چې د دې د سایډ په لحاظ سره 3 ټایپس نو پای کې لاست ټایپ چې کوم دی هغه سکیلن ټراینګل د سکیلن ټراینګل چې څومره کنسپټ دی دا مونږ نن په دې لیکچر کې ډیسکس کوو. دا چې کوم ټایپس دي دین علاوه دا غي ایریا دا پیرامیټر دا مونږ څنګه فایند کوو تفصیل سره په دې باندې خبره کوو. خو دا لیکچر به د خپل ملګرو سره ضرور شیر کوئ ځکه چې دا ټاپک چې کوم دی ډیزت امپورټنت دی. نو فرست اف آل راځو د دې سکیلن ټراینګل ډیفینیشن ته چې څومره سمپل او ټو د پوینټ ډیفینیشن دی نو هغه مونږ ان شاء الله په لیکچر کې ډیسکس کوو. د علاوه ډیفرنٹ ټایپ ډیفینیشن ته کولای شي خو چې کوم سمپل ډیفینیشن دی هغه مونږ ډیسکس کوو چې a scalene triangle is a triangle in which all three sides are in different length and all three angles are of different measures. نو سکیلن ټراینګل چې کوم دی زموږ سره هغه ټراینګل وي چې دا غي چې کوم 3 سایډز وي. الریډي تاسو ته پته چې ټراینګل وي هغه شیپ ته چې پای کې زموږ سره 3 سایډز وي نو هغه 3 سایډز چې هغه په لینث کې ډیفرنٹ وي نو دا قسمه ټراینګل ته بیا موږ وایو دا سکیلن ټراینګل نو تاسو د شیپ ته وګورئ زموږ سره 1 سایډ 2 سایډ 3 سایډ د دریوانو میجرمنٹ چې کوم دی هغه ډیفرنٹ دی یعنی دریوانو په لینث کې ډیفرنس دی نو د دې وجې بیا دې ټراینګل ته موږ سکیلن ټراینګل وایو. د علاوه چې سایډونه چې کوم دی هغه ډیفرنٹ شو تاسو د شکل کې کته شي نو د نه ظاهره شو چې دنه کوم انټیریور انګلز وي دا به هم په لینث کې څه وي ډیفرنٹ وي. لاندې موږ لیکلي چې د ته موږ اف پرایم ورکړی بی پرایم سی پرایم نو د دې چې کوم انټیریور انګل سم دی دا به 180 برابر وي خو د دې چې کوم سم دی دا به 180 برابر وي خو دا په میجرمنٹ کې سیم نه دلته موږ لیکلي چې دا په ډیفرنٹ میجر کې یعنی د دې میجرمنٹ به چې کوم دی دا به سیم نه وي. نو د قسمه ټراینګل ته بیا موږ وایو چې دا به کم ټراینګل وي سکیلن ټراینګل چې دا غي 3 سایډز چې کوم دی هغه په لینث کې څه وي ډیفرنٹ وي. نو د دې نه فرست موست امپورټنت خبره چې کوم دا هغه د سکیلن ټراینګل د ایریا دا د دې ایریا چې کوم د دې فایند کولو فارمولا د به حیثیت نور چې کوم موږ الریډي ویلي اساسلیس او ایکویلیټرل ټراینګل دا په فارمولا په دې کې ډېر ډیفرنس دی نو هغه به ان شاء الله فایند کوو. د نه علاوه پیرامیټر نو فرست اف آل موږ دلته لیکلي چې ایریا اف ا سکیلن ټراینګل نو ایریا اف ا سکیلن ټراینګل فارمولا دا چې a equal to دلته موږ لیکل a equal to under the root s into s minus a into s minus b. اوس دلته دا s چې موږ لیکل نو د دې څه مطلب دی دا الریډي ځان له پوره لیکچر غواړي خو سمبل ته موږ شارټ چې کوم دا ډیسکس کو چې where s is the semi parameter of a triangle چې دا s چې کوم دا s موږ دلته لیکل دا زموږ سره یو قسمه semi parameter وي of a triangle نو s موږ سره د a plus b plus c equal to 2 چې تاسو به 3 سایډ چې کوم دی هغه 3 سایډز دي نو دا به 8 کې په 2 به ډیوایډ کې دی متاثر شي اس دې ته موږ وایي سیمی پیرامیټر. نو سیمی پیرامیټر څه ته وایي دا ځان له فور لیکچر غواړي خو تاسو ته پاره شي الریډي پیرامیټر زموږ سره د باونډري اورال لینث وی چې کله دا موږ 8 کو دی زموږ سره چې پیرامیټر دا چې کله 3 سایډز ته 8 کې په 2 باندې ډیوایډ کې دی نو موږ سره چې اس دا 3 سایډز به موږ لاره کړی a b c r the sides of the triangle کوم ټراینګل چې چاله درکړی دا به سکیلن ټراینګل وي او د دې 3 سایډ به چې کومه تاله درکړی وي نو دا اس شو چې کوم ته موږ سیمی پیرامیټر وایو دا د ایریا دا چې کوم موږ د سکیلن ټراینګل د ایریا د فایند کولو د فار یوز کو. سیکنډ نمبر دی زموږ سره پیرامیټر اف ا سکیلن ټراینګل چې کوم تاسو ته پیرامیټر وایي باونډري لینث دی اورال نو د کلوز فیګر نو تاسو ته پاره د دې چې کوم پیرامیټر کوم فارمولا دا هغه سمپل فارمولا څنګه چې د نور د فار و چې a plus b plus c 3 سایډ به چې کوم دا هغه 8 کی او د دې نه به تاسو راشي د سکیلن ټراینګل پیرامیټر. نو دا دوه فارمولې موست امپورټنت فارمولې چې د دې فطوب ان شاء الله مونږ اوس ایگزامپلز سال کو. د دې نه فس بیا زموږ سره راځي د سکیلن ټراینګل ټایپس چې آی د سکیلن ټراینګل چې 3 سایډز وي او په لینث کې ډیفرنٹ وي هغه ته سکیلن ټراینګل اوس دا غي 3 ټایپس دي چې ټایپس اف ا سکیلن ټراینګل اوس دا ځان لیکچر غواړي څنګه چې کوم زموږ سره آیسوسیس ټراینګل ټایپس دغه شان دي هم 3 ټایپس دي دا ان شاء الله موږ په ډیفرنٹ لیکچر کې ډیسکس کوو په تفصیل سره. فرست نمبر دی اکیوټ انګل ټراینګل سیکنډ نمبر دی رائټ انګل ټراینګل او ثرد نمبر دی ابټیوز انګل ټراینګل. اوس دا کم ټراینګلز دي په سکیلن ټراینګلز کې نو د دې په انټیریور انګل چې کوم میجرمنٹ کې بیا ډیفرنس الریډي خو ډیفرنس دی خو دا بیا زموږ سره یو رائټ وی بل به چې کوم دی 90 نه کم وی بل به چې کوم دی 90 نه سیوا وی نو دا به ان شاء الله موږ لیکچر کې ډیسکس کوو. نو دا 3 ټایپس او د دې چې کوم فرست ایریا د فار کوم فارمولا او پیرامیټر د فار موست امپورټنت چیزو دا مونږ الریډي ډیسکس کو. اوس راځو په سکیلن ټراینګل باندې ایگزامپلز ته چې آیا په دې مونږه ل کوېسچن څنګه راځي او دا مونږه د دې فارمولاز په ترو باندې اسانۍ سره څنګه سال کولی شو.
First number example زمون سره دا دی چې find the area of the scalene triangle ABC with the sides 8 cm 6 cm and 4 cm موږ له یو triangle لا کړی دی چې هغه scalene triangle له هغې زمون سره 3 side دی ABC دلته A دی B دی C دی capital چې کوم دی هغه ورکړي دي مثال په طور باندې داسې چې دا زمون سره A شو دا زمون سره شو B او دا زمون سره C چې زمون سره یو ټراینګل سکیلن چې د هغې 3 سایډز دي فرست 8 دی سیکنډ 6 دی او تھرډ نمبر چې کوم دی هغه 4 سنټیمیټر دی تاسو ته وایي چې د دې ایریا فایند کوي نو په فارموله کې زموږ سره نه دا یو پوینټ ایر شوی چې کوم موږ بیګیننګ کې ویل چې اس ماینس سی مونږه په ایریا په فارموله کې چې کوم د سکیلن ټراینګل په فرست کې موږ ډیفینیشن کې ویل نو هغه زموږ نه دا ایر شوی سوري دا چې کوم په کې انکلود دی تھرډ نمبر پوینټ اس ماینس سی نو چې کله زموږ سره 3 سایډز ګیونی نو بیا دې فارمولې ته موږ هیرونز فارمولا هم ویلی شو دا په تاسو په میتھمیټکس کې لیدلی وي هیرونز فارمولا موږ بیا یوز کولی شو کله زموږ سره 3 سایډز ګیون وي نو موږ بیا یوز کوو چې کله زموږ سره 3 سایډز ګیونی نو موږ بیا هیرونز فارمولا چې کوم دی هغه څه کوو یوز کوو نو هیرونز فارمولا چې کوم دی هیرونز فارمولا زموږ سره دا ده already مونږه په بیګینینګ کې دا یو پوینټ ایر شوی او بهر کې دا پدې کې 8 دی چې s انټو s ماینس a انټو s ماینس b انټو s ماینس c نو فرست اف آل به مونږ راځو s ویلیو به فایند کوو زموږ سره 3 ویلیوز already given دي چې فایند د سیمی پیرامیټر ویلیو نو s زموږ سره د a b c ډیوایډ بای 2 a زموږ سره 8 دی b زموږ سره 6 دی او ستور زموږ سره c دی چې د راځي 18 چې په 2 ډیوایډ کې د راځي 9 نو 9 زموږ سره s راغی و سمپلی په دې کې زموږ سره s په ځای 9 ولګید s په ځای 9 بای 8 9 by minus 8 9 minus 6 او 9 minus 4 c زموږ سره 4 دی 6 دی 8 دی دا چې کله یو بل نه ماینس دی راځي 1 دی راځي 3 دی راځي 5 دا چې په خپل منځ کې ملټیپلای کې دی راځي 135 نو دا چې کله ته سکویر روټ نه وباسي دی راځي زموږ سره راځي 11.5 دا زموږ سره هم آنسر کېدی شي که تاله په پوینټونو کې درکړی وي که تاله نه وي درکړی تاله په آنسر کې دا درکړی وي دا زموږ سره ریکوایرډ آنسرز دي چې کوم یې تاله په آپشن کې درکړی وي خو یو ځل بیا چې دا پوینټ زموږ نه په فارموله کې هیر شوی نو دا په پوینټ فارموله کې سره 8 دی د دې علاوه که تا ته چې پیرامیټر فایند کړو دغه شان 3 سایډز به درکړي سمپل فارموله کې پوټینګ دی a پلس b پلس c نو a پلس b پلس c درې واړه چې 8 کې راځي 18 نو 18 زموږ سره د دې اوورال چې کوم 3 سایډ دي یعنی د دې سره راغی پیرامیټر راغی نو تاسو کته شي چې په اسانۍ سره مونږه د سکیلن ټراینګل ایریا فایند کړه خو دا فارمولا امپورټنٹ فارمولا ده او د دې علاوه اس څنګه فایند کیږي نو په دې طریقې سره به تاسو اس فایند کوئ بیا پای کې چې کوم د فوټینګ ده خو د دې فارمولا چې کوم د باقي د ایکویلیټرل ټراینګل او د آیسوسیس ټراینګل د فارمولې نه ډیره زیاته ډیفرنٹ ده نو تاسو لپاره دي چې به باندې پریکټس ډیر زیات وکړئ د دې علاوه که تاسو ذهن کې څه سجیشن وي څه ټاپک تاسو په ذهن کې وي په هغې باندې تاسو غواړئ چې لیکچر دی جوړ کړی شي نو تاسو ضرور ماته ویلی شئ د دې علاوه که دا لیکچر ستاسو خوښ شوي نو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او ستاسو په سپورټ سره به انشاءالله دا چیز دغه شان کنټینیو وي نو د دې علاوه یوټیوب چې کوم چینل دی د هغې لینک به تاسو په ډسکرپشن کې میلاو شي هلته به تاسو خاص پراپر پلی لیسټ کې انشاءالله ویډیوګانې میلاویږي ډېر په ښه طریقې سره موږ هغه چیز ایکسپلین کړي نو امید ساتم چې دا لیکچر به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی وي نو اجازه غواړم د نوي ویډیو دپاره د خدای په امان